बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम ग्रानो कतन को फ़खैर रमज़ान खुसूसी ट्रांसमिशन से परीश यो ज़लबिया तासु ता हर कले वई ग्रानो कतन को नन द्वमा रोज़ा दा और द्वमे रोज़े से उम्मीद लरम छ तासु बा अवल रोज़ा देर इबादत व मुकड़ी देर अल्लाह पाक ज़िक्र व मुकड़ी और वसरा अफ्तारी और सहरी मज़े व मुआगिस्ती ग्रानो कतन को हदीस से भी लिखेगी चिकल रमज़ान मुबारक न्यास ता स्टार्ट शी तो दे हवाले से गानो कतन को विलिकी शी जन्नत दरवाजे खुलाव सी दोज़ख दरवाजे बंद शी और शैतान जंजीरों चे वतड़ शी गानो कतन को बैठे दा खुदे पाक मुझा मांदे दूर रहम कई दूर करम कई दूर मुल्क नेमतून रा कई ची जन्नत दरवाजे मुझा मांदे खुलाव सी और का खबर हो कुछ जहन्नम दरवाजे मांदे बंद सी और अगर शैतान ची मुझा हमेशा वा बाना को या यो एक्सक्यूज वर्को खलको तचे दा खुमाना कवले दा खु शैतान पर मा उकड़े नो अगर शैतान हम बिया बंद सी नो बिया खो मुंग सर एक्सक्यूजेस निश्ता नो पकार दा मुझे दे म्यास चे दे ज़ात इबादत को खपल योबल वल ख्याल वसातु और वसरा खपल अल्लाह पाक ना माफ़ी हो बिकॉज रमज़ान दा से म्यास दा ग्रानो कतन को कि देसी जुअन दी या नहीं बल का सदा रमज़ान म्यास तमु तो खुदा पाक अशकारी या ने अशकारी पकार दादा चे मुझे दे म्यास चे चूर ज़्यादा सवाब घटना उगटू नो दा बखा खबर है ग्रानो कतन को देख पल खुसूसी ट्रांसलेशन के आवाज़ ने व मास्टर जमा को होस्टी दिलदार खान जो मुझे वाल मास्टर शेफ हम दा तासद इफ्तार ट्रांसलेशन से तेरी मज़ेदार गुंदे रोज़ाना नवे अखले पखले व जोड़े और तासद इफ्तार दस्तरखान के कमी दा नूर हम मज़ेदारी बिया जी अस्सलाम वालेकुम दिलदार वालेकुम अस्सलाम सिंगे तासो बिल्कुल ठीक ठाक दो रोज़ा मशरा माना दा और बिल्कुल जी जबरदस्त रवाना दा पौन वाला मुशा ते रसला दे रखा और रोजे खो गोरा जी दा खुद से रोजी दे पता मोना चले दला रजिम वड़ी दी बिल्कुल और ब्या दे के खो सड़े बिल्कुल तगे की ना और ब्या वगे की तुम ना नजर का टाइम शॉर्ट एग्जैक्टली नो दा रोजी खो जी ढेर मजेदारी रोजी दी और देख के ब्या पेशमनी ढेर ख्वांदी कने जी सहरी कि तासु दशे और ब्या तासु रा पासेगे नो दागे ब्या ख्वांदी ना खैर जो खुना होता कि मैं दिलदार तो कुछ के खूबू पस देर जात मड़े नो मुझे को पूरा सहरी चकम द विशते रहू सहरी ना पस मुन जो दस को ब्या हो दके बिल्कुल जिन खलक दासी कई खो जिन खलक दासी गाना सोच ची वक्ती रा पासी की गाना नो गई बस 11 12 बजे बस तरके पे पटेगी नो गई उदकी की बा नता सो दके जो बिल्कुल जी खूब ढेर जरूरी दे जी उदके दल पकारम दे सही अच्छा दारा तो वही दिलदार नन मुझे इफ्तार से बता सचे शरत पखाओ नन जी कोफ्ती दी जी कोफ्ते बखोमा मजेदार कोफ्ते और दावा पखी की जी मुजाहिद कुकिंग ऑयल एंड बनास्पति बिल्कुल जी और देखिए गड़ीम दी और देखिए तेलम दी बिल्कुल मंग बे तेलो के दा कोफ्ते पखाऊ और दाची मुजाहिद तेलो की पखीशी का ना मजा बे डबल शी जी ग्रानो कतन को दा हम सही खबर है दे मजा बजका जाता शी दे छे मुजाहिद कुकिंग ऑयल एंड बनास्पति छे विटामिन ए विटामिन डी हम दी कोलेस्ट्रॉल ना बिल्कुल पाती और मुंग सरा मरस्त हम नन कड़े दा मुजाहिद कुकिंग ऑयल एंड बनास्पति खैर नहीं हाउ दिलदार तासु किचन वाला खुद ढेर प्रमोशन को होता से बला खबर कोम तासु कल मा तारीफ ना दकड़े लक दा गोरा चीज दूरा खस्ता ज मेकअप को तुम ना खस्ता अकबल रमजान ट्रांसमिशन पर ड्रेसिंग को मता सुमाने कल द ब्रांड नो नहीं पता दा वाले माशाल्लाह जी मतलब कि खपल खर्च पर शॉपिंग ना करे मो खो सादा खलक जी बस कपड़े वाला रावड़ू बस वे गंडी हो चाहिए ना नो अगा ब्रांड खो यकीन हो का मन कोर वाला न पेजन सही खबर है तो पहले खुद ब्रांड कपड़े अच्छा कोर वाला ब्रांड कपड़े ना खलो तासो तो मा कार दासे देखा ना जी देखो किंगे नो तासो माशाल्लाह जी ड्रेसिंग ढेर खस्ता दे नो दा कम दी ना तासो जी बिल्कुल जबरदस्त पहले वाल मेकअप तासो हम जका चमा मेकअप गानो को तनको मोर सारा पूरा रमजान से मरस तकड़े दा जुगनू सैलून वाला चिकम दे अगुई सैलून हम दा बुटीक हम दा अगर प्रॉपर मावल मेकअप की ओवरऑल मेकअप चिकम मावल मेकओवर या जुगनू सैलून तरफ स्पॉन्सर दा और बल कजा खबर को मदखपल ड्रेसिंग वाला नो दा चिकम दा हिमायल ब्रांड दा द्वि चिकम दा आउटलेट आई8 दा तेज जबरदस्त ईद कलेक्शन रागला दा रमजान कलेक्शन रागला दा कतासम कवना वाड़ो नो आई8 दा हिमायल और जुगनू मेकअप कता अखकारी तो दिलदार नोरे खबरें बने को बड़ा शान दमा बहुत कुछ मेहमानों में इंतजार कई और मेहमाना वो शदा खबरों के लगे दी खबरें गपशप लगई और मुंग सरा खबरें तरने के गाना को तनको दे वक्त मुंग सरा मुझे कारी से हम इंतजार के इस्लामिक स्कॉलर दी नातख्वान दी और मुझे सरा मुझे ढेर जबरदस्त खोंदे सेलिब्रिटी मिलवा हमदा नुचर तबल पल मजे राजम बड़े शानदार मिला पर
آغاز خوش وی نن تاسو ریسیپی هم تاسو کتله خو دې وخت رایټ نو ما سره موږ دوه ډېر درانه مهلوانه سټوډیو کې موجود دي او ډیفینیټلی نن دومره روزه ده نو ضروري ده چې موږ خپل صحت هم خیال ساتو خپل چې کوم دي عبادات خو ډېر زیات کوو هر شی کوو مطلب کوشش دا کوو چې ډېره خوشو خصوص سره خپل رمضان چې عبادات وکړو خو بیا هم صحت خیال هم ډېر ضروری ده نو ګرانو کتونکو رایټ ناو لږ چې کوم د خپل نالج څخه نور اضافې لپاره موږ سره دې وخت موږ یو مذهبي سکالر موجود ده موږ سره هغو ته هرکلی وایو هغو ته رمضان المبارک مبارکیم ورکوو او ورسره ګرانو کتونکو راځئ چې هغو ته هرکلی وایو نو ګرانو کتونکو رایټ ناو ما سره دې وخت موږ چې کوم اسلامک سکالر دی هغه د علامه سید جهانگیر سیدی شاه صاحب راځئ چې هغو ته هرکلی وایو ستړي مسي ورته وي او رمضان مبارکیم ورکو السلام علیکم کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام الحمدللہ طبیعت کیسی ہے؟ اللہ رسول کا کرم آپ کا دوسرا روزہ کیسے گزرا ہے؟ بہت خوب الحمدللہ اللہ کا کرم ہے اللہ تعالیٰ کا کرم ہے یہ مقدس مہینہ نصیب ہوا الحمدللہ بالکل میں تو کل بھی بات کر رہی تھی کہ ہم بہت خوش نصیب ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے دوبارہ ہمیں رمضان کا مہینہ جو ہے وہ نصیب فرمایا میرا ایک کوشچن ہے آپ سے دیکھیں جیسے کہ ہم موسٹلی رمضان میں عبادات پر بہت فوکس کرتے ہیں کہ یار ہم نے یہ بھی کرنا ہے یہ بھی کرنا ہے کھانے پینے پر بھی ہمارے بہت زیادہ فوکس ہوتا ہے مگر اب بات کرتے ہیں تھوڑا سا اپنی روحانی جو ہم نے خیال کرنا ہے کہ یار ہماری زبان سے ہماری آنکھوں سے ہمارا مطلب جس طرح روزہ ہوتا ہے کہ ہم کہتے ہیں جی روزہ رکھا ہوا جی مجھے چھیڑو مت میرا آج روزہ ہے ایک زبان کا یا منہ کا روزہ تو نہیں ہوتا نا میں چاہتی ہوں کہ آپ تھوڑا سا اس پہ مزید روشنی ڈالیں ہمارے ناظرین کو بتائیں کہ روزہ ہمارے پورے جسم پر فرض ہے تو ہمیں کیا کچھ اس روزے میں کرنا چاہیے بہت ہی اہم سوال ہے آپ کا آقا علیہ السلام کا ایک فرمان ہے کہ روزہ صبح سے لے کر شام تک بھوکا رہنے کا نام نہیں ہے نہیں بالکل اور کانوں کا بھی روزہ ہے زبان کا بھی روزہ ہے تو اب کانوں کا زبان کا ہاتھوں کا پاؤں کا دل و دماغ کا روزہ کیسے ہے کہ ہم نے زبان سے جھوٹ نہیں بولنا چغلی نہیں کرنی اور غیبت نہیں کرنی کسی کو برا بلا نہیں کرنا گالم گلوچ نہیں کرنا اور کانوں سے کوئی غلط بات ہم نے سننی ہے ایسے بہت سارے ایسے لوگ ہوتے ہیں وہ غلط بات کرتے نہیں لیکن سننے کے عادی ہوتے ہیں تو یہ دونوں برابر کے مجرم ہو گئے جو بندہ غلط کرتا ہے یا غلط سنتا ہے اور اس طرح دل و دماغ کو پاکیزگی رکھنا روحانیت اس میں آتی ہے سکون اس کو ملتا ہے اطمینان اس کو ملتا ہے روح کی پاکیزگی اس کو ملتی ہے اور جو بندہ دل و دماغ کو پاک رکھتا ہے بری آماجگاہ نہیں بناتا یعنی ہر وقت ہم دوسرے کے بارے میں سوچیں حسد کریں بغض کریں کینہ کریں لوگوں کے بارے میں سوچتے ہیں اس کے پاس گاڑی کیوں اس کے پاس مکان کیوں اس کی اتنی بڑی نوکری کیوں اس کے پاس پیسہ کیوں فلاں عہدہ کیوں منصب کیوں نہیں ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے اور اللہ کی تقسیم میں مداخلت نہیں کرنا چاہیے یہ اللہ کی تقسیم اللہ نے جس کو جو دے دیا تو ہمیں اللہ نے جو دیا اس پہ ہمیں راضی رہنا چاہیے تو دور حاضر میں یہ ڈپریشن ہے یہ جو معاملات ہیں وسوسے ہیں وہم ہے لوگوں کو نیند نہ آنا گھبراہٹ خوف تمام معاملات کی بنیادی وجہ یہ حسد ہے کہ ہم دوسروں کے معاملات کو لے کر ڈسٹرب ہوتے ہیں حضور کی حدیث ہے ہمیشہ اپنے سے نیچے والوں کو دیکھو پھر آپ شکر ادا کرو اور جہاں تک روزے کے آداب اس کے مروزے خاطر ہمیں رکھنا چاہیے ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے لوگ جناب روزہ رکھا ہوا ہے دیکھتے ہیں کہ جو کسی سے چھوٹی چھوٹی باتوں میں لڑ پڑتے کہتے ہیں میں روزے سے روزہ آپ نے رکھا کسی پہ احسان پہ کیا روزہ فرض ہے اور ہم دیکھتے ہیں لوگ گاڑی پارک کر رہے ہیں آپس میں لڑ پڑتے ہیں اشارت ہیں جناب علامہ صاحب یہ ٹاپک ہمارا بہت ہی وسیع ہے لیکن اگر دیکھا جائے نا کہ مطلب ہم کس طرح ہمارے معاملات ہونے چاہیے لوگوں کے ساتھ کس طرح ہمارا رویہ ہونا چاہیے اس پر ہمیں فوکس کرنا چاہیے مگر آپ کے ساتھ ہمارے ایک اور مہمان بھی موجود ہیں کیونکہ علامہ صاحب کہہ رہے تھے کہ آج ہم نے افطاری کہیں اور کرنی ہے صداقت سے میں علامہ صاحب کو زیادہ سے زیادہ سننا چاہتی ہوں میں آپ کو بھی سنوانا چاہتی ہوں بٹ ہمارے ایک اور معزز مہمان ہمارے ساتھ تشریف رکھتے ہیں میں چاہوں گی ان کو بھی ہم اس جو ہے ہماری جو گپ شپ کا حصہ وہ بھی بنے سو خواتین و حضرات اس وقت ہمارے ساتھ ہمارے بہت ہی معزز مہمان طلحہ زیب دے گرانو کتن کو ڈائبٹالوجسٹ تھی اغو سر بد شوگر حوالے سے ڈیٹیل خبر اترے کو وہ فی الحال اغو تہر کلے وائمہ السلام علیکم طلحہ کیسے ہیں آپ ٹھیک ہیں وعلیکم السلام طبیعت میں شدہ الحمدللہ مطلب جوان مخطیری دو مرزہ مخرہ وانا دنا الحمدللہ شکر سب مصروفیات مودی دے روزے چھ خطا سو مصروفیات خو بڑی زیاد چی مطلب خلق تگرا تکم زیاد چی نو رمضان کے تاسو خپل روٹین سے او بیا پیشنٹس ورته صورتحالي بس رمضان اول خو موږ سره ډېر زیات رش و ولې چې مریضان موږ ته راتلل او خپل دوايانې ایڈجسټ کولې په رمضان چې لږ شانتې زموږ سکون کې تېرېږي اچھا مطلب پیشنټ شوګر والے کم راځي جی کم خو ګر مطلب که رمضان چې موږ وګورو نو شوګر یوه داسې بیماري ده کنه چې احتیاط او پرهیز ډېر ضروري ده جی خو خلک چې کله رمضان راشي نو بیا هغه بد پرهیزي سټارټ کړي یاره دا بو خدا روزه د مړه روزه چې خدا سره نشي کېدی نو رمضان چې د شوګر پیشنټ چې کوم دغه مسلې زیاتې کمی
اصل کې زموږ لایف سټایل داسې کېدل پکار دي چې روزې نه موږ فایده واخلو. ایگزیکٹلی آو آیا کې زموږ کاربس کنټرول ښه کېدل پکار دي. زموږ ایکسرسایز چې کوم دی افطاري نه بعد روټۍ نه بعد هغه کېدل پکار دي. اوس څومره چې انسان خپل ډایټ ریسټریکټ کړي هغه ښه ده. چې تاسو دغه شانتې لایف یو ترتیب کې تاسو راشئ چې لایف سټایل تاسو بهتره شي جو دې میاشت کې تاسو هغه پورا کال هم کنټینیو ساتلی شئ. بالکل صحیح خبره مو کړه. خیر مجھے علامہ صاحب والا ٹاپک لگ انکمپلیٹ پریشر زم چاغم بیا کنٹینیو کو. جی علامہ صاحب ہمارا بات کر رہے تھے کہ ہم اپنی آنکھوں کا بھی ہم نے جو ہے روزہ رکھنا ہے, زبان کا بھی رکھنا ہے, ہمیں اپنے اعمال تھوڑے سے ایسے کرنے چاہیے کہ ہماری زبان ہماری کسی بھی چیز سے کسی دوسرے انسان کو تکلیف نہ ہو. سو اس پر ہم مزید بات کرنا چاہیں گے آپ سے. دیکھیے میں یہ عرض کروں گا کہ آقا علیہ السلام کا فرمان ہے کہ روزے کی حالت میں اگر آپ کو کوئی آپ سے لڑتا ہے, گالی دیتا ہے تو آپ اس کو جواباً گالی نہ دیں. اس طرح ہمارے معاشرے میں کہتے ہیں کہا جاتا ہے کہ جناب ہم ان کا جواب پتھر سے دیں گے. ایسا نہیں کرنا. اور اگر آپ سے روزے کی حالت میں کوئی جھگڑتا ہے, آپ کو پریشان کرتا ہے, پنگا لیتا ہے, تو اس وقت آپ یہ جواباً کہیں میں روزے سے ہوں, میں روزے سے. تو روزے کا یہ پروٹوکول ہے. روزے کو ہمیں روزہ رکھنے کا, صبح سے لے کر شام تک بھوکا رہنے کا نام ہی ہے. زبان کی حفاظت کرنی ہے, پاؤں کی حفاظت کرنی ہے, ہاتھوں کی حفاظت کرنی ہے, رزق کے حلال کھانا ہے, اور حقوق اللہ اور حقوق العباد کی پاسداری کرنی ہے. اور یہ روزہ جو ہے یہ روح کی پاکیزگی ہے, جسم کی زکات ہے. مال کی زکات نکالتے ہیں پیسہ, جو جسم کی زکات ہے وہ روزہ ہے. تو یہ روزے سے ہمارے جسمانی طور پر صحت کے لیے جیسا ڈاکٹر صاحب بتا رہے ہیں بہت فائدہ مند ہے. اور اس زمانے میں آقا علیہ السلام کا فرمان پیش کر دیا, آقا علیہ السلام روزہ رکھو صحت مند بن جاؤ. روزے سے صحت بنتی ہے. یہ ہمارے ہاں لوگ اس غلط فہمی کا شکار ہیں, جناب ہم بھوکے رہیں گے, پیاسے رہیں گے, کم غذا کھائیں گے تو جناب ہم کمزور پڑ جائیں گے, فلاں فلاں. آپ یہ ڈاکٹر صاحب سے پوچھ سکتے ہیں کہ اس وقت پاکستان ہو یا بیرون پوری دنیا میں آپ دیکھیں کہ لوگوں کی جو اموات ہو رہی ہے بھوک کی وجہ سے نہیں ہو رہی, زیادہ کھانے کی وجہ سے. ہم زیادہ کھاتے ہیں تو لوگ, آپ کو پتہ ہے کولیسٹرول زیادہ بڑھ جاتا ہے, شوگر کے معاملات ہیں, بلڈ پریشر ہے, یورک ایسڈ ہے, فلاں فلاں, تمام چیزوں کا کھانے سے تعلق زیادہ ہے. تو بہت زیادہ کھاتے ہیں. تو روزہ کیا ہے, جب ہم روزہ رکھتے ہیں تو وزن بھی کم ہوتا ہے اور اس کے ساتھ صحت بنتی ہے ماشاءاللہ بہت, اور ٹائمنگ کی پابندی ہوتی ہے. بہت زیادہ روزے کے فوائد ہیں. اور روزے کے سب سے بڑی بات پتہ کیا ہے, اللہ نے جو قرآن میں فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام, اے ایمان والو تم پر روزے فرض کیے گئے. روزے کا اللہ نے اہل ایمان سے خطاب کیا یہاں پر, یعنی کہ روزے کا حکم اللہ نے کس کو دیا, اہل ایمان کو. کافر کو نہیں دیا, منافق کو نہیں دیا, مشرک کو نہیں دیا, اہل ایمان کو. اور پھر اللہ نے فرمایا کما کتب علی الذین من قبلکم, یہ تم سے پہلے بھی فرض تھے. روزے ہر نبی کی امت میں رہے, تعداد مختلف تھی, ٹائمنگ مختلف تھی, روزے رہے. اور پھر کوئی بھی کام کریں جب تک اس کا فائدہ ملوز خاطر نہ, اس کام کرنے کا مزہ نہیں آتا. پنکھا آپ لگواتے ہیں ہوا کے لیے, لیکن اگر آپ کو پتہ ہی نہیں پنکھے کا فائدہ کیا, کیوں لگوائیں گے؟ لائٹ لگاتے ہیں روشنی کے لیے. جب آپ کو کوئی لائٹ لگانی ہے لیکن آپ کو یہ پتہ نہ ہو کہ لائٹ کا فائدہ کیا ہے, تو پھر کیوں لگائیں گے؟ اب یہ جو ہم روزہ رکھتے ہیں اس کا فائدہ کیا ہے, اس کا جواب اللہ نے دیا ہے, لعلکم تتقون, تاکہ تم متقی بن جاؤ, پرہیزگار بن جاؤ. یعنی کہ تقویٰ جس بندے کو مل جائے, اور وہ تقویٰ کس سے ملتا ہے, روزے سے ملتا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ تقویٰ اتنی بڑی دولت ہے, اتنی بڑی دولت. تقویٰ کیا ہے؟ تقویٰ وہ ہے کہ جو بندہ, حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا فرمان ہے کہ تقویٰ یہ ہے کہ آپ گزر رہے ہیں, ادھر ہی کانٹے ادھر ہی کانٹے, آپ اپنے کپڑوں کو سمیٹ کر چلتے ہیں کہ کانٹے نہ لگ جائیں. تو تقویٰ کیا ہے کہ تقویٰ جو بندہ اللہ ہر وقت اللہ اور اس کے رسول کے احکام کی پاسداری کرتا ہے. کوئی بھی ایسا کام نہیں کرتا جو اللہ اور اس کے رسول کے یعنی کہ احکام کے خلاف ہے. ہر وہ کام کرتا ہے جس کا اللہ اور اس کے رسول حکم دیا. میں سمجھتا ہوں روزہ رکھنے سے تقویٰ ملتا ہے, اور یہ اتنی بڑی دولت ہے, اس کو آپ پیسے سے پرچیز نہیں کر سکتے, یہ سفارش سے نہیں ملتا, یہ روزے سے ملتا ہے. اور روزے میں ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہمارا روزے میں کوئی ایسی چیز نہ آ جائے جس کی وجہ سے ہمارے روزے کا نقصان ہو, اور جب روزے کا نقصان ہوگا تقویٰ نہیں ملے گا. تقوی کی دولت جو روزے سے ملتی ہے. اور اس ضمن میں ایک دو باتیں اور بھی عرض کر دوں گا, کیونکہ جو قرآن کی آیت میں نے چھوڑ کی, اس میں مسافر اور مریض کا معاملہ بھی آ جاتا ہے. تو مسافر کو روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے, لیکن محترمہ آپ بھی جانتی ہے, میں بھی جانتا ہوں, آج پہلے سفر ہوتا تھا گھوڑے پہ, خچر پہ, اونٹ پہ, پیدل. اب جناب جہاز سے سفر ہو رہا ہے, بسوں پہ سفر, اور بسیں ایسی ہیں, اے سی بسیں ہیں, آپ آرام سے سو رہے ہیں. گھر میں بہت سارے لوگوں کو اے سی نہیں ہے لیکن بس میں اے سی لگا ہوا ہے. تو ایسی صورت میں روزہ نہیں چھوڑنا چاہیے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے سے آیت کے اینڈ میں فرمایا کہ روزہ رکھنا تمہارے لیے بہتر ہے. ہاں اگر روزہ سفر میں کسی کی طبیعت بگڑ جاتی ہے, کوئی معاملہ قے وغیرہ آتی ہے, تو پھر روزہ چھوڑ سکتا ہے. یہی معاملہ مریض کا ہے کہ ہمارے یہاں کسی کو چھوٹا سا سر میں درد ہو, کہتا ہم مریض ہیں,
मरीज वो मैं है, बीमार हूँ। ये तो बंदे का ज़हर दीन का मामला है। और फिर डॉक्टरों का मामला क्या है, जो बंदा डॉक्टर के पास चला जाए, जनाब डॉक्टर कहते हैं आप रोजा छोड़ दे। अब भाई हालांकि वो बंदा दुनिया जहान के काम कर रहा है, वो बिजनेस कर रहा है, मार्केटों में लोगों से तमाम मामला कर रहा है, अपना मामला खड़ा रहता है, बातें कर रहा होता है, रोजा रखने में क्या हर्ज है। तो मैं समझता हूँ कि डॉक्टरों को भी इस हवाले से बड़ी एहतियात करनी चाहिए, खास तौर पर भी रोहान जो बंदा बिल्कुल इस काबिल नहीं है वो अलग बात है। और एक आखिरी बात मैं ये करूं कि आप बहुत सारे ऐसे लोग हैं वो रोजा नहीं रखते। बिल्कुल। क्या कहते हैं, वो अमीर हैं, वो कहते हैं कि हम जनाब पैसे दे देंगे फिदिया। हालांकि फिदिये का हुक्म ये हर बंदे के लिए नहीं है। फिदिया वो अद्धा बंदा दे सकता है जो उम्र के उस स्टेज तक पहुंच चुका है, बूढ़ा हो चुका, लागर हो चुका है, जो बिल्कुल रोजा नहीं रख सकता, उसके बारे में हुक्म ये कि वो फिदिया दे। फिदिया क्या देना है, 2 टाइम तक खाना, सहरी अफ्तारी। तो सहरी अफ्तारी करने में भी फर्क है, एक बंदा मेरियत में सहरी अफ्तारी करता है, एक बंदा सरीना में करता है, एक बंदा जनाब आम जाकर के दाल रोटी से खाता है, उसका फर्क है। तो लिहाजा 2 टाइम का मियारी दरमियाना जो खाना है वो देना, ये रोजे का फिदिया है। और रोजा, अब मैं मसाइल की बात क्योंकि बहुत कम लोग करते हैं, इसलिए मैंने कहा इस ज़माने में जब मसाइल की बात आगे मैं कर ही दूं, रोजा कोई बंदा अगर जानबूझ कर रोजा छोड़ता है, हुजूर की हदीस है, रमजान को रोजा उम्र भर का रोजा रखेगा, उस रमजान का सवाब नहीं मिलेगा। और अगर जानबूझ कर कोई बंदा तोड़ देता रोजा, उसका कफारा क्या, 2 मिस्किन 60 मिस्किनों को खाना खिलाए या गुलाम आजाद करे, या 2 महीने मुसलसल रोजे रखे। 2 महीने मुसलसल रोजे भूल कर रोजा तोड़, यानी कि मिसाल रोजे के साथ भूल कर पानी पी लिया, खुदा ना खासा कोई और चीज का नहीं, लेकिन उसको फौरन याद आ गया तो रोजा नहीं टूटा। अच्छा। हदीस में आता है उसको अल्लाह ने खिलाया पिलाया, हाँ। लेकिन जब याद आया फौरन रुक जाए। सही। लेकिन जानबूझ कर तोड़ना फिर कफारा है, लेकिन अगर भूल कर खाएगा तो अल्लाह ने उसको खिलाया पिलाया। तो ये इस तरह के जरूरी मसाइल हैं कि मैं कहता हूँ कि बहुत टेलीविजन भी कम बयान की जाते हैं। जिस तरह शहरी के टाइम लोग उठते हैं जनाब, उस वक्त तक लोग खा रहे होते हैं जब तक जनाब अजान ना हो जाए। हाँ। हालांकि अजान शहरी के टाइम नहीं होती, शहरी अजान के टाइम नहीं होती। शहरी का टाइम अलग है, अजान का टाइम अलग है। ये वो मैंने एहतियाती तदबीर जो आपको बताई, और इसके साथ मैं एक मसला और भी बता रहा था, बात खत्म करूंगा क्योंकि मेरा टाइम पूरा हो गया। और तरावी के हवाले से याद रखें कि तरावी माशाल्लाह मुसलमान पढ़ते हैं, कुरान सुनते हैं, सुनाया जाता है। तरावी की तादाद 20 है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, सहाबा से, अहले बैत, पंजन पाक, तमाम जो 4 इमाम हैं, इमाम आज़म अबू हनीफा, इमाम शाफी, इमाम अहमद बिन हंबल, इमाम मालिक, 4 इमामों के फॉलोअर, यहाँ तक सऊदीया में जो है मक्का मदीना के जो वाले रहने वाले वो लोग भी इमाम अहमद बिन हंबल के फॉलोअर हंबली हैं। तो हंबली वो भी 20 तरावियां पढ़ते थे, लेकिन कोरोना के बाद जो उन्हें कम किए, अब वो कम करते जा रहे, लिहाजा तरावी 20 है। किसी पढ़नी है तो 20 पढ़े। हाँ, जमात के साथ पढ़नी चाहिए, लेकिन अगर कोई बंदा जमात के साथ नहीं पढ़ेगा फिर अकेला पढ़े। लेकिन तरावी के हवाले से तो कहा जाता है ना कि ये सुन्नत में आता है, और लोग ये भी कहते हैं कि देखें जैसे दुल्हन को जितना सोना पहनाएंगे तो उतना ही वो खूबसूरत लगेगी। तो बेहतर ये है कि अगर हम 8 भी पढ़ लें तो कोई बात नहीं, अगर हम 10 भी पढ़ लें तो कोई बात नहीं। मोस्टली लड़कियां और खवातीन घरों में 8 या 10 ही पढ़ती हैं। बात ये कि हम आजाद फितर पैदा नहीं हुए, हमने इस्लाम की तरावी सुन्नत है, लेकर सुन्नत मुक़द्दा का दर्जा रखी है। बात यह है कि हमने नबी के अहकाम की पैरवी करी। कुरान में आता है इस्लाम में पूरे दाखिल हो जाओ। अब ये तो ऐसे ही कि जनाब कोई कहे जनाब मैं तो असर की 4 रकअत की जगह 2 पढ़ लेता हूँ, अपनी मर्जी। सुन्नत गैर मुक़द्दा में आप आजाद, असर की 4 सुन रहे, सुन्नत गैर मुक़द्दा पढ़े ना पढ़े सवाब ना पढ़े गुनाह नहीं। इशा की 4 सुन रहे पहली, सही बात में कहीं 2, तो पहली 4 सुनते आप पढ़े सवाब ना पढ़े गुनाह नहीं है। लेकिन जो तरावी सुन्नत मुक़द्दा जिसे जोहर की 4 सुनते हैं वो आप नहीं छोड़ सकते। तो इसलिए तरावी के मामले में ये बात याद रखें, तरावी की 20 रकअतें हैं। और यहाँ पे हरमैन शरीफ में 14.5 साल, यानी कि आप यही पढ़ी आ रही है। मक्के में, मदीने में बकायदा यूट्यूब पे, गूगल पे अक्सर कर सकते हैं, लेकिन कोरोना के बाद उन्हें कम कर दिए। तो हम ये कहते हैं कि दीन है पुराना, और दीन तो नया नहीं बना। बिल्कुल। तो जो पहले जो 14.5 साल से चली आ रही है, हमने उसी को चलाना है। बिल्कुल। हमने ये नए फतवों में, नए यूट्यूबर फला मामला में हमने नहीं आना, क्योंकि दीन को खिलौना नहीं है। दीन हाँ अल्लाह के रसूल के अहकाम का नाम है, और हम अल्लाह के रसूल के अल्लाह के बंदे, नबी के उम्मती, हमने अल्लाह के हुक्म के, नबी के अहकाम को फॉलो करना है। तो ये मैं कोशिश की कि बहुत सारे अहम जरूरी मसाइल को आपने रोशनी
روشنی ڈالی پیش اس کر کے دوں. اوپر. تو بالکل یہ جی بہت وقت کی ضرورت ہے یہ مسائل. بالکل جی آپ نے بالکل صحیح بتایا, کیونکہ ہم اپنی طرف سے بھی آج کل بہت ساری چیزیں لگا رہے ہوتے ہیں کہ نہیں یہ دیکھیں اسلام بڑا فلیکسیبل ہے, اللہ تعالیٰ کے ہمارے دین میں کوئی اتنی سختیاں نہیں ہیں جو اتنی ہم نے بنائی ہوئی ہیں. موسٹلی لوگ تو یہ بھی کہتے ہیں کہ نہیں یہ تو مولوی صاحب ایسے آپ کو ڈرا رہے ہیں, آپ یہی تراویح اتنی پڑھ لیں, آپ اتنی پڑھ لیں. یہ بھی اسلام کے خلاف سازش ہے. ہاں مولوی کی کیا جرت ہے مولوی دین کے بارے بات کرے. دین وہی ہے جو اسلام جو ہے, نہ ہم اس میں کم کر سکتے ہیں نہ ہم اس میں زیادہ کر سکتے ہیں. بالکل یہ اسلام سے دور کرنے کی ایک اور سازش ہے کہ جناب دین میں سختی نہیں ہے. دین میں سختی بالکل نہیں ہے, زبردستی نہیں ہے. آپ کسی کو زور سے نماز نہیں پڑھا سکتے, لیکن یہ کہ دیکھیں نماز کا کوئی بندہ انکار کرتا ہے وہ اسلام سے خارج ہے. لیکن جو نماز نہیں پڑھتا وہ گناہ گار ہے. زکوٰۃ کوئی نہیں دیتا وہ گناہ گار ہے. جو زکوٰۃ کا انکار کرے گا وہ کفر. ہم یہ کہتے ہیں جو لوگ تراویح نہیں پڑھتے وہ جانے ان کا خدا جائے, لیکن تراویح کا انکار نہ کرے. یہ انکار جو ہے یہ بڑی سخت چیز ہے. بالکل صرف مسئلہ اتنا بے شمار لوگ نماز نہیں پڑھتے, ہم دونوں کوئی فتوے نہیں لگاتے, وہ جانے ان کا خدا جانے. سختی یہ ہے کہ ہم ان پہ فتوے لگانا شروع کر دیں, لیکن ہم نے فتوے نہیں لگاتے, وہ جانے ان کا خدا جانے. یہ بات آپ سمجھیے. یہ میں نے اس اعتراض کا جواب دے دیا جو آپ نے. اب مجھے اجازت آپ دے دیجیے. جی بالکل ہم آپ کو اجازت دے دیتے ہیں, لیکن گرانو کا تن کو رائٹ ناؤ پروگرام سے وقت دائیو بڑی شانت میوال چرتا بل پلا بالکل مزے ذکر چھ بیا واپس ازو اور بیا مر سرا طلحہ موجود دی اور نور ملمانہ بہمیرا سرا خو فی الحال اخلم یوڑو کی شانتے دما. بخیر رمضان خصوصی ٹرانسمیشن سے پریش ہے ہر کلے وے گرانو کتن کو نن تاس تما بریک نہ اول ویلا چ مور سره دی وخت مو جنات خوان هن او ملمانه هم انتظار کوي په خبره تر سره بجاری ساتو هغانو کتن کو یو مو سره چې کوم اول ملما دا ما خو خبرو کو ډیر خوږ ملګری مو دا ډیر خوږ کولیګ مو دا ماشاءالله سره سٹارټ مو یو ځای غسته خو اوس نن سبا ډیر زیات الحمدلله خدای پاک عزت ورکړی دا او هر سړی پیژني یو نام دا یو مقام دا که خبره وکړم آواز داسې ده او ګایکي والی یو انداز داسې ډېر یونیک ده او چې کله ده والا ګانه ولګېږي نو پته لګي چې یاره دا شان خان نومې ده ځکه چې کمپوزیشن که خبره وکړم ځکه آواز وګورو یونیک غوندې آواز یې ده نو ګرانو کتونکو د ون اینډ اونلی شان خان موږ سره سټوډیو کې موجود ده نن رمضان ټرانسمیشن د شان خان ته هم دعوت وکړه چې هغه دې راشي او لږ د خپل رمضان حوالے سره خپل خیالات اظهار وکړي. نو راځئ هرکلی ورته وایي ستړي مه ورته وایي. السلام علیکم شان خان. وعلیکم السلام پریشا خان, تاسو څنګه ټیک ټاک؟ زه بالکل ټیک ټاک یم. شان تاسو ښه طبیعت مو ښه ده, روزه مو ښه تېرېږي؟ رمضان مو ډېر ډېر مبارک وي, ټولو کتونکو د ډېر ډېر مبارک وي. ډېره بختوره میاشت او ما ته پرسنلي زما ډېره زیاته فیوریټ ده, په زړه سره دا خبره درته کوم. لکه چې کوم انسان مینه کوي د الله سره پته یې لګي چې واقعي لږ هلکه شو سړی, لکه چې به غوندې هغه چې کوم ایکسټرا آرډنري سوچونه او ټینشنونه یې لږ درنه لایټ شي او ډېر خوند وکړي. ډېر سپیسیفک میاشت ده د الله او د انسان بس د واقعي الله تعالی وایي که نه دې نه چې غواړه ما نه ټوله غوښتلی. ښه شان تاسو مطلب ماه رمضان چې پراپر ریسټ کوئ یا مطلب کار لار دې هم روان دي رمضان میاشتې کې؟ ډېره کوشش خو دا کوو چې کارونه اول ختم کړو پنځه, ولې چې اوس هم زما څه سونګز وو د عیده دپاره, نو مونږ اول نه ما لږ ځان باندې مې بوج واچولو, ستړی شو ډېر زیات که نه. یو ملګری را سره تللی وم, تا ته مې ویډیو هم شیر کړی وه, زمونږ ډېر ښه ملګری دی, هغه غریب وده شوی وم. ما چې وروره تا خو نه کار کړی دی, بیا موده شوې, دا خو ساتي بای حساب کتاب دی. نو ما خو کار وکړو 8 घंटे کا 9 घंटे شوټ مو بیک ټو بیک وکړو, او 2 غانې مې کلیر کړلې که نه. هغه دی چې بیا په عیده باندې دی ایډیټینګ کوي او دا شیزونه بیا په عیده باندې ریلیز شي. نو په رمضان کې کوشش وي چې به خپل عبادت او موسټلی په کور کې خپل کور والا سره ټایم او لږ هغه چې کوم دی الله غدر کړي دي که نه ازمایښونه, لږ هغه باندې کار وکړي سړی. ډېره ښه خبره چې ټول کارونه ختم کېدو او بیا رمضان میاشتو کې الله ته بس ناست چې بس الله پاکه ته ما ته څومره ثواب زه ګټلی ته زه وګټم. اینی هو هغه پتن کو شان سره به ګپ شپ سلسله جاري ساتو. خو دې وخت ما سره موږ بل ډېر خوږ ډېر دروند مېلمه موجود دی
پروفیسر قاری محمد کاشف ربانی صاحب هغوی چې کوم دي نیشنل ایوارډ هولډر هم دي. نو ګرانو کتونکو راځئ چې هغو ته هم هرکلی وایي، سلامتي ورته وایي او رمضان مبارکي هم ورکړو. السلام علیکم پروفیسر قاری محمد کاشف ربانی صاحب، کیسے ہیں آپ؟ طبیعت مزاج روزہ کیسے گزر رہا ہے؟ یہ روزے مشکل تو نہیں لگ رہے آپ کو؟ کیونکہ بہت آسان ہے، موسم بہت خوبصورت ہے. جی تو ګرانو کتونکو موږ به کاشف نه نعتونه هم اورو، کاشف سره به خبرې کوو. موږ سره موږ بل یو معزز میلمه هم دې وخته چې دلته د ناسته موږ سره غوښتلي چې موږ جوین کړي یو. ګرانو کتونکو تاسو به اول هم کتلی چې ماشاءالله هغه ډېر ینګ ایج کې هغو ډېر اچیومنټ حاصل کړي دي. ما سره دې وخته نعمان سمیع موجود دي، هغه صحافت دنیا کې هم اوس قدم راایښی دی او ورسره که خبرو کوم نو کوه پیما هم سر کړې ده. نو ډېر ایډونچرس چې کوم د هغوی ول لایف روان ده. نور څه کول غواړي خو فلحال به هغو نه سره دا خبرې کوو خو زه اول هغو ته خپل پروګرام کې هرکلی ورکوو. السلام علیکم، څنګه تاسو؟ وعلیکم السلام، تاسو ښه یاست؟ بالکل ټیک یم. نعمان روزه دې ښه تېرېږي؟ الحمدلله ډېره بهترین. تاسو وایئ تاسو څنګه؟ ماشاءالله حشاش وشاش خاندې را خاندې، مطلب روزه دې ښه تېرېږي؟ بالکل ښه زبردسته، دونه سخته نه ده زما په خیال. ایګزیکټلی سخته خو نه ده، خو بیا هم لکه هغه روزې من هغه سان لږ کو سختې چې نن مې روزه ده، الله یې کول شی څه شی نه خو بس هغه انسان وایي چې نن مې روزه ده، لکه لږ لږ هغه انسان ته لږ هغه پریشر کېږي. هغه هم درباندې شته که نه؟ نه نه، اصل کې موږ خو چې کله په غرونو باندې یو نو موږ داسې اصل روزه کېږي اوبه ورته قلت دي ډوبوي نو لکه هغه اوس هغه چې کوم دی موږ پنشي غونډه کې یو. الحمدلله روزه رمضان چې کوم دی یو ډېره مبارکه مهینه ده. الحمدلله چې الله تعالی دا بلاسنګ راکړه چې په دې کې چې کوم دی ژوندي یو نو ښه زبردسته تېرېږي مطلب. ګرانو کتونکو ګپ شپ سلسله به جاري ساتو، خو زه وایم چې رمضان ټرانسمیشن ده، دلدار مزدار غوندې خولې پخولې زده کوي، چانس سره به ګپ شپ لګو. خو زه وایم چې فلحاله زه به راشم کاشف صاحب په نه او محمد کاشف ته به ریکویسٹ کوو چې کاشف موږ د خپل خوږ آواز کې یا د نعت به سناؤ کی یا ہم څه شی خوښ ہے سناؤ کی. کاشف ہم آپ کی طرف آ رہے ہیں اور آپ کی پیاری سے آواز میں ہم آپ سے کچھ سننا چاہیں گے جو آپ کا دل کرے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان بسم الله الرحمن الرحيم. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان
يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وصدق الله العلي العظيم. جزاک اللہ ماشاء اللہ. بہت ہی پیاری آواز ہے کاشف. ایسا سحر میں گرفتار ہوئے کہ یقین کریں ہم تو بہت دور سے لگے تھے. میں شان کو بھی نوٹس کر رہی تھی اور نعمان کو بھی آنکھیں بند کر کے کہیں دور جا سکے تھے لوگ. بہت پیاری آپ نے قرت کی. اللہ تعالیٰ نے آپ کو بہت نوازا ہے. ډېر خوږ اواز مالک دی الله دی چې کومه ده دغه څه لري او مونږ ته دغه یو نصیب شو چې یو ورته نه چې په سحر کې لاړ شي د رب العالمین مطلب په سحر کې او د ده خوږ کلام او دوره خوږ اواز دغه زمونږ خوش قسمتي ده چې مونږ ماشاءالله دغه نصیب شو راته. کیا خبر ہے کہ تم اللہ کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے. خوبصورت خوبصورت رحمان اور انسان سے شور واوری انسان جزن سے شور اللہ پاک نعمتوں نے شکر ادا کو کم دا کم نعمت نہ یو نو اللہ پاک میں جھٹلا کو ہر شے نعمت تا کفتر کی مودی شان نعمان کا لاسو نہ مودی کا اوگو نہ مودی یو نعمت کرنا کم فلائن بلیو می دز ون تو مشکل سے مجھے پارا. اور انسان وہی نے یو جان ہے تو جہان ہے. یو شی نعمت خدای پاک مو ترا کړه د موږ هر څه ګورو محسوس کوو. خو بیا هم افسوس چې مطلب دا څه یو حرص اخیستلی یو لالچ اخیستلی یو غیبت او چې ګناهونه چې نښتي یو شرط ته پته چې دنیا ډېره مطلب ټایم ور سره کم ده خو سټل بیا هم لګی یو. اینی هو شان دلدار نه پته کو چې دا کوکینګ والا ایکسپیرینس زبردست مبارک شه جی. یاره دلدار بھائی قسم ده چې پروژه کې د وخندولم یار ډېر زبردست کا کې مې په یو نوي انداز کې مې ته وکتل. موږ ته تاسو فین یو یار دلدار بھائی تاسو د کامیډي کا خبره وکړي هرفن مولا کا استا کرنا نو بس ګورې دي د اخلې پخلې زه خو یم چې هر سړي ته اخلې پخلې ورتلل پکار دي. او کم چې زموږ د مسافر وروڼه دي بار ملکونو کې دي دې ټیم هم بار ملکونو کې دي د کور نه لرې دي نو د پردیس چې دی که نه مسافرۍ هغې نه یو ډېر ښه کوک به جوړ کړی. بالکل زده کړه وکړي د سړی د زندګۍ د ډېر مشکله شیونو نه مسافران اخلې پخلې هغې په خپله کوي ځان له به جماعت یې په خپله جوړوي بیا پېشمنۍ به په خپله کوي. بالکل شان چې کومه خبره وکړه چې هر فن مول آیو تاسو که نه نو ګرانو کتونکو پروګرام چې کله سټارټ کېده نو ډېره مزداره خبره وکړه. شان ته چې کوي وایي دغه یو کار نه پاته و دا مې وکړه. I was like واقعي د اخلې پخلې دو نه پاته وي ادروایز ایکټینګ په ختم ده هوسټینګ په ختم ده کامیډین دی کمال ده اوس د اخلې پخلې ونه پاته وي هغه ذکی ریپلیس کړی. کوفتې جوړوم چې ډېرې مزېدارې نو افطاري به موږ څه کوئ او دا کوفتې به تاسو خورئ. فلحال خو د دا سوچ غرق ته تللو دغه خوشبیانه را روانه دي روزه ده پیاز به زه لږ سره کومه لا سپین دي لږ در بند کوه دا جي مجاهد کوکینګ اویل کمال دی او که دا ټول بس د هغې خوندونه را روان دي. دا دو چې چیک به چلیږي زه به لږ کو نعمان ته ورته نعمان نه پته کو چې آیا نعمان ماہ رمضان پہ خپل کارونه ختموي یا هغه مطلب رمضان کې مصروفیات جاری ساتي. جی نعمان څه مصروفیات مو څه روټین وي رمضان کې؟ رمضان کې خو زمونږ څنګه شان به وي کوشش وکړو چې څونه الله تعالی طرف ته ترجیح وکړو څونه الله صحیح کړو عبادات ځکه اسپریچولیټي انسان په زندګۍ کې ډېر امپورټنټ شی دی اور څونه مونږ ځان په هلو ځلو کې کولو دي رمضان مونږ ته یو ګفټ دی ان سینس اف لایک تاسو سره چې کوم دوه ټایم دي چې تاسو خپل هر څه پرېږدئ او یو
جو بالکل سٹریم لائن باندې باندې تاسو هیڅ فوکس شي خپل دل چې کوم دی نور د پیژندلو کوشش وکړي. المونځ او داس پابندي ډېره سختي سره سٹارټ کړه بالکل او سره قرآن پاک تلاوت روټین څه ځکه ټایم به ټایم سره ډېری هغه روټین کې سٹارټ شي بیا خپلوانو کورو کې دا مطلب افطاري دعوتونه یې خپلوانو سره ملاقاتونه نو ټیم میلاو شي دا دیندار غونډې بیا موږ ته خلک خپلې پخې هم کوي دغو سره ملاقاتونه وشي به داسې خلکو سره بالکل همداسې ده که نه او دیندار بھائی خو ماشاءالله ډېر زبردست پخې لګیا دی خوشبو ډېره مزه بالکل همداسې ده. په دې کې تاسو یو زبردسته خبره وکړه ډېر مې خوښه شوه په زړه مې ولګېده چې لمونځ او دسته کار دھیان ورکړو موږ بیکاز دا په قرآن کې صورت دی که نه الله ویلي دي چې بھائی ته خبره ولې کوې چې د کومې خبرې علم نشته تا نو انسان ما زما پوینټ اف ویو خو دا دی زه دا زما هېڅ پوینټ اف ویو نه بلکې د قرآن خبره ده چې الله وایي چې څنګه لمونځ یې کوه پرېږده به چې څو ولې چې لمونځ د دنیا په هر کار کې تا ته په ښه کارونو کې د دنیا چې کوم دنیاوي کارونه دي دې کې تا ته ډېر هیلپفل دی اور هسې هم د ستا فرض دی په تا باندې چې دغه خو به کوې دغه زه تپوس کېږي درنه بالکل لگ بھگ کاشف میں پتہ پوچھتے کاشف آپ ماہ رمضان میں کیا ہوتی ہے مجھے لگتا ہے آپ کو تو ڈفرینٹ چینلس کی انویٹیشن آتی ہوگی کیونکہ ہر ٹرانسلیشن میں لوگ آپ کو انوائٹ کرتے ہوں گے اس کے علاوہ کیا مخصوصیات ہوتی ہیں ماشاء اللہ کے علاوہ جو ہے رمضان المبارک کے اندر ڈفرینٹ پروگرامس کے اندر تلاوت کے لیے بھی جاتا ہوں. ینگ آپ پروفیسر بھی ہیں مطلب یہ تھوڑا سا اتنی چھوٹی عمر میں پروفیسر آپ کیسے بن گئے یا عمر آپ کی دکھتی نہیں ہے عمر میری ہے 27 ہے. چھوٹے ہیں آپ تو پروفیسر کیسے بن گئے ماشاء اللہ بس ایفرٹ کرتے رہیں گے. کیا بات ہے کیا بات ہے. تو آپ صبح پڑھاتے ہیں جی مادی میں پڑھاتا ہوں اور سیکنڈ ٹائم بچوں کو قرآن پاک پڑھاتا ہوں اکیڈمی میں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. مطلب آپ پڑھاتے بھی ہیں پھر بچوں کو بھی شام کو پڑھاتے ہیں پھر رات کو اثر ظاہری بات ہے پار ہوتی ہے رات کو کیا کرتے ہیں آپ یا رات کو بھی بس اپنی عبادات وغیرہ میں بزی رہتے ہیں؟ رات کو بھی قرآن پاک کی تلاوت کرتا ہوں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. مطلب ساری نیکیاں آپ نے رمضان میں اللہ تعالیٰ سے لے ہی ہیں تقریباً دو ہیں آپ سے. انسان کو کوشش کرنی چاہیے. باقی میں اس آپ کے چینل کے تھرو جو ہے میسیج دینا چاہتا ہوں یونیورس کے لیے کیونکہ قرآن پاک رمضان المبارک کے اندر اس کا نزول ہوا ہے اور قرآن مجید کی فضیلت کے حوالے سے ایک حدیث مبارک کرتے ہیں. عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فضل القرآن على سائر الکلام کفضل الرحمن على سائر خلقی. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ارشاد نبوی مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قرآن مجید کی فضیلت تمام کلاموں پر ایسے ہے جیسے کہ خود اس رحمان کی فضیلت اس کی تمام مخلوقات پر ہے. ایک اور حدیث مبارکہ کے حوالے سے عرض کرتے چلوں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اپنی آوازوں سے قرآن مجید کو حسین بناؤ کیونکہ اچھی آواز قرآن پاک کے حسن میں اضافہ کرتی ہے. جانو کتن کو امداغه څه خوږې خوږې خبرې چې پوره رمضان څو ته ترڅنګ نظر چې دا رمضان باندې ختم شي. خیر نومان بله وزما نومان تاسو نن سبا چې کوم د ډسکور پاکستان سره څه مختلف فلم او ډاکومنټریز ته وینه جاي نو د دې حوالې څخه موږ ځان کتن کو څه لږ ډیټیلز راته وایي چې دا څه کوي لګیا نن سبا. جی ڈسکور پاکستان پر مختلف چیز سے گندے آپ کو اور دہاوی پورا 25 منٹ ڈاکومنٹری ہوگا فل آف ایڈونچر بھی اور ہاں کافی لائک سنگو سنگا لائی بٹاگرام ویلی کی اگر دے سو کئی سارے نم هغه مې کو و دې نه پسند سره د پروجیکټس نور دي چې هغه مې روان دي ګلګت سایډ ته دي نو هغې کې داسې چې د هغې چې کوم سانګز دي کوم تیمیټک سانګز دي نو هغه هم زما په خپل کمپوزیشن باندې دي زما په آواز باندې دي اور د هغې چې کوم شوټ دی نو هغه زه پکې زه اکټینګ دغه ادا کوم که نه پروپر کردار په یو تیر باندې لس کارونه کوي ایکټینګ هم کوي ته خپل ډبینګ هم کوي ته هغه پروپر هغه سیسټم دی روان کړی دا هر څه ته په خپله بالکل لاست ټایم زه بس سره ناست وم تاسو مې دي هغه پېژني نو هغې ته د هغې دا یو ډنډي کمبینیشن دی که نه لکه فار ایگزامپل ته ویډیوګرافر هم وي ته سینګر هم وي او تا سره چې کوم دی
یو ماونټینیر وي او دا یو بل سره چې کوم دی کوریلیټ کوي کنه exactly دا چې لکه ماشاءالله دا ځینې ټو سیلز چې کوم دی یو کمبینیشن کې تاسو سره دی دا دی هغه د الله تعالی غ نیچر او غ خاص دا غي ریپرزنټیشن او دا غي ریفلیکشن د بهترین طریقې سره وشي. زبردست. ها شان ماه رمضان حواله سره ځانو کتونکو ته میسج ورکونه غواړي یا خپل زړه کې څه خبرې څه کونه غواړي؟ جی ماه رمضان کې بزه خلیق خپل خوږو کتونکو ته دا وایم د چې څومره زموږ فینس دي یا پښتانه درانه پښتانه مونږ ګوري په هر کورونو کې موږ خویندې او وروڼه ټولو ته به زه دا وایم چې زما به نور څه میسج یې خو دا ده چې دا منځ کې چې کومه ده که نه لږ صبر لږ صبر هېڅ خبره نه زیات نه لږ یې وکړې بیا هم ډېر ده لږ به انشاءالله الله دې درته نصیب کړي بل رمضان ته بیا لږ وساتې خو دا لږ لږ باندې سټارټ یې والی ولې چې ټول چې کوم مین دغه میاشت چې کوم زموږ غه ده که نه موږ ته احکام راغلي دي عقل دا د صبر نه ښکلی شی نشته دی صبر پکار دی رمضان کې جب دې باندې موږ پریکټس وکړو موږ خپل هم شروع کړی دی بالکل نه شان تو خو اسم ډېر ماشاءالله صابر یې چې چېرته هم کړه دلدار د سره خو موږ ډېر ټایم وشوی لکه تاسو موږ ټولو یو سره ټایم ډېر وشوی او ډېر پولایټ ماشاءالله ډېر پولایټ د دې گفتگو ډېر خوږ انداز او مطلب چې چېرته ډېره لانجه مانجه شي دی غریب سایډ وخي چېره بس د دې لانجې کې نه یم نو مطلب دی کوشش دی دې ته صبر وایي که نه درگذر وایي ایگزیکټلی درگذر سره کار اخلي او موسټلی ما طبیعت چې ډېر کله کله غوسه راشي نو زه لکه غوسه څه ورته نو حالانکه زه نه وړه یم مطلب ما ته اوس د ریسپیکټ نور هم زیات وکړم کله کله زه غوسه شم ایز ا فرینډ خو شان ډېر پولایټلی ډېر خوږ انداز کې ډېر میچور انداز کې خبره رفع دفع کي او ډېر پیشنس سره دا کار اخلي زه کله کله ډېره حیرانه شم درته چې دا دومره ماشاءالله سره پیشنس له کوم ځای راغلی ده که نه دلدار ماشاءالله جی او دا خو ډېره ښه خبره ده الله دې موږ ټولو له داسې صبر او درگذر کولو توفیق راکړي دي نو یقین وکړه پته نشته څه وجه ده چې نن سبا چې لږ شانته څوک غلط ګاډی چلوي یا رکشې والا یا موټر سایکل والا که ته چاته هغه ووایې که نه بهی دا ته څه کوې نو والله جنګ دی بس تیار جنګ صحیح ده نو پته نشته ولې دا خلک داسې چل کوي ډے بای ډے خلک چې کوم زموږ معاشرې چې لږ غوسه اګریشن ډېر زیات دی پکار چې لږ صبر سره کار واخلو او ماه رمضان چې د دې پریکټس سټارټ کړو دا خو جی ګوره روژه خو موږ له همدا صبر مطلب د صبر تلقین کوي که نه او بالکل روژه نوم د صبر ایون افطاري وکړي د افطاري چې کومه دا هغه چې وشي نو موږ ډایرکټ بس اتفاق غونډه چې کومه دا اوبه ډېرې زیاتې اوس هم ما دا ډسکشن کولو د مریض سره مطلب خلک اوبه ډېرې زیاتې اول ورته وڅښي میډیکلی هم که تاسو سوچ وکړئ اسلامي پوینټ اف ویو سره هم د انسان پر ډېر صحیح نه ده ډایرکټ اوبه څښل نه دي پکار سړي ته دغسې په طریقه باندې خوړل پکار دي زه خو وایم چې لکه څنګه ناشته کوي تا خوړلي نه دي څه نو اول ښه په ارام سره او بیا په ارام دا هم په صبر کې راځي صبر کې راځي ایگزیکټلی لکه انسان چې تږی یا بیا صبر ورته وکړه اوبه نه وچیانې او ګرانو کتونکو پروګرام اوس وخت شوی دی وړې شان د میول چېرته بل پله مل صرف او صرف موږ سره اوسئ رمضان خصوصي ټرانسمیشن چې پرې شوې هرکلی وایي ګرانو کتونکو اوس چې کوم ده زه به ورځمه بیا دلدار صاحب سره بیکاز رایټ ناو موږ سره مرسته کړې ده شمع کوکنګ آئل اینڈ بناسپتی جو بولے دل کی بولیاں ګرانو کتونکو شمع کوکنګ آئل چې هم وایټامین اے او ډي او کلسټرول نه پاک ده او بل شمع کوکنګ آئل که زه خبرو کوم د خپل خیبر پښتونخوا سایډ ته نو خلک یې ډېر زیات خوښوي بل هغه موږ جیب دوست کائنډ اف د آئل اینڈ بناسپتی ده ځکه چې دا هر انسان دا افورډ کولی شي هر طبقه افورډ کولی شي ډېر ټیسټي او ډېر مزدار آئل او غوړي دي او بس ورشم دلدار ته پته وکړو چې آیا دی اوس شمع کوکنګ آئل اینڈ بناسپتی کې موږ ته بل ریسپي څه جوړوي جی دلدار شمع کوکنګ آئل او بناسپتی
وړیم دي او تیلم دي او ډېر زبردست دي څنګه چې تاسو ویل دي پوره پښتونخوا کې زیات خلک استعمالوي او دلته هم استعمالوي او دلته په اسلام آباد کې پنډۍ کې هر ځای کې استعمالېږي. بالکل. نو نن زه هغې کې جوړوم چې تیلو کې چکن پکوړه. چکن پکوړه چکن پکوړه هم کله خوړلی ده؟ چکن پکوړه چې ده دا تاسو بیسن کې هم لمدولی شي جي. چکن یې که نه هغه به تاسو هغې د پاسه بیسن ولګوئ. که بیسن نه لګوئ نو تاسو ډبل روټۍ تاسو چکن پیسز موږ بیسن چې هم ډیپ کولی شو واړه واړه پیسونه به جوړ یس پکوړو لپاره چې مساله جوړه کړو چې ډیپ کړو فرای کړو. بالکل ګریټ. اچھا یا تاسو د ډبل روټۍ پاوډر ملاویږي یس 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 هغې کې هم تاسو دا لمدولی شو بیا فرای کو. زبردست. نو دا به بس تیل واچو او تیل به ګرم شي بیا به ورته دا واچو ښایسته به فرای کړو او هغې نه مخکې به مسالې حسب ذایقه چې ډېره خورئ یا کمه خورئ مساله هغه حساب سره به تاسو مساله اچوئ نو مزېدار به تیار. نن موږ سره بیسن دي که هغه برېډ ده؟ برېډ والا دي. دا چې برېډ والا دي او که نه چې تاسو ته خو موږ شان پر خو تاسو بیسن کې هم کېدلی شي مطلب بیسن کې هم کېدی شي. صحیح. پکوړه ده که نه جي چکن پکوړه لکه مختلف دغې ته لکه پالک دی ور واچول یا نور څه د پالک چکن شو مرچکي به جوړوو هغې د بیسن کړو که نه. بالکل صحیح. یار ما ته هم راځي یار راځه که نه یار ما ته راځي. زبردست شی دی یار. آسان کار دی کوکنګ آسان کار دی نو ګوره کم کارم چې دی که نه تاسو کړی نه نو تاسو ته مشکل کار ما چې لږ یې وخنداوه دلدار به یې ولې چې زړه ور وختو هلته دغه خوږه خوږه یې جوړوي ورسره هلته یې مونږ زړه ور وختو دغه خوشبویانې دا څه حساب تاسو دپاره دي که نه جي تاسو به روژه دلته موږ ته ماتوئ او دا شیزونه به تاسو خورئ که نه. کیا بات ہے بھائی الله دې صبر راکړي بس تر هغه وخت پورې الله دې صبر راکړي او دلدار ته موږ ډېر دواګانې کوو ځکه چې موږ ماته لګي چې ډېر افطار مزدار ده. موږ خیر دلدار موږ سره شروع کې موږ بل مېلمه هم دې وخت جوائن کړي یو او موږ خوږو خبرو سلسله جاری ده او چې کوم دا بل مېلمه دې وخت هغه زه تعریف کوم نه غواړم تاسو ته ګران کتونکو ډېر خوږ आवाज़ لري ډېر بهترین نعتخوان ده سید ذیشان علي بخاري صاحب دی او دې چې کوم دا ऑफिशियल नाथखवान दी पार्लियामेंट हाउस इस्लामाबाद के मतलब अलता चोर हम इवेंट से चोर हम दा से खसूसी मौके इन दो अलता खपल खिदमत सर अंजाम कई अलता अल्लाह ताला जिक्र सरा आगा चोर इवेंट वगैरह अदा कायदा आगाज के लोगों को तुम करा दिया वो तो हर करे हुई. अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? जी वालेकुम सलाम. तबीयत मिजाज सब बेहतर है? अल्हम्दुलिल्लाह. दूसरा रोज़ा कैसा गुजरा है आपका? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा गुजर रहा है. बहुत अच्छा गुजर रहा है. बहुत अच्छा गुजर रहा है. वो तो आपकी मुस्कान से भी फील हो रहा है कि माशाल्लाह अभी भी आप बहुत अच्छा फील कर रहे हो, फ्रेश फील कर रहे हैं. बट एनी हाउ एक बात बताना चाहूँगी नाज़रीन को जो आप कह रहे थे कि प्लीज़ कहिएगा मत. जी ख़वातीन हज़रात अभी हम बात करें तो मैं से थोड़ा सा उनका इंट्रोडक्शन पूछ रही थी. आई वाज लाइक कि आप थोड़ा सा मुझे बताएं कि इसके अलावा आप क्या कुछ करते हैं. तो जब आपने कहा कि मैं पार्लियामेंट हाउस में ऑफिशियल नाथखवां हूँ तो उस पर डायरेक्ट शान ने उनसे क्वेश्चन किया क्या आप आम आवाम की दस्तरस से दूर है? शान ने जो ये सवाल किया तो वो ज़रा घबरा से गए कि अभी तो इंटरव्यू में शुरू में इतना मुश्किल सवाल पूछ दिया गया, बाद में क्या किया जाएगा. तो वैसे जो सवाल था बड़ा ही उनका सही सवाल था क्योंकि देखिए आप पार्लियामेंट हाउस में तो जैसे उन्होंने कहा कि सिर्फ आप वज़ीर-ए-आज़म साहब को नात सुना सकते हैं तो क्या हमें भी ये मिल सकती है ये फजीलत कि आप हमें भी सुना सकते हैं? हम बड़े खुशकिस्मत है कि आज हम भी ये शर्फ हासिल करेंगे. शर्फ हासिल करेंगे बिल्कुल. आज आप इसी कैटेगरी में हैं. आज दिलदार भाई भी उसी कैटेगरी में और मैं भी और शान भी. अल्लाह बड़ा करीम बादशाह है कि वज़ीर-ए-आज़म बना दिया रातों रात. रमज़ान की बरकत है. रमज़ान में बरकत है. ज़ीशान साहब ये मुझे बताएं कि माशाल्लाह रमज़ान के महीने में जैसे कि मैंने पहले भी हमसे बहुत नाथखवां आते रहते हैं तो मैंने कहा आप लोग की मसरूफियात तो बहुत ज़्यादा होती होंगी. हर चैनल पे जाना हर तरफ लोग कोशिश करते हैं कि अपने मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में हर तरफ से आप नाथखवान को और सबको किरत वाले जितने भी हमारे भाई हैं उन सबको इन्वाइट किया जाए. आपकी क्या रूटीन होती है माशाल्लाह? मेरी अल्हम्दुलिल्लाह रूटीन ये होती है कि करीम अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौसीफ़ व सना के हवाले से जो ना मतलब कि मैं तकरीबन अभी तक कुछ 9-10 मुल्कों में नात ख़वानी कर चुका हूँ, पाकिस्तान को प्रेजेंट कर चुका हूँ. तो
जैसे जैसे जिन जिन जगहों पे जाना होता है फिर वो लोग जो है ना ऑनलाइन फिर वो सुनते हैं, और चूँकि उनकी बाकी जो मसरूफियत है उसको तर्क कर देते हैं और फोकस उनका इसी तरफ ही हो जाता है, तो फिर उनको ऑनलाइन सुनाना, उनके ऑनलाइन FM दूसरे मुल्कों में वो लाइव रहना, ठीक है, वो गाहे बगाए मतलब कि जैसे यहाँ टाइम हो रहा है वहाँ अमेरिका में टाइम हो रहा है, तो इसी वाले से हम जो है ना वो अपनी मसरूफियत जो है ना इस वाले से रखते हैं। बाकी जो टाइम मिलता है कुरान पाक पढ़ते हैं, फिर नात की रिसर्च करते हैं, और मतलब इसी में हमारा जो है ना वो उठना बैठना है, नात ही हमारा जो है ना हवाला है। अल्हम्दुलिल्लाह, मतलब हर वक्त का जिक्र ही करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आप माशाल्लाह। तो मुझे लगता है कि आप ऑनलाइन भी जहाँ भी उनको सुना रहे हैं तो बस अल्लाह का जिक्र है, आप घर में भी हैं, आप महफिल में भी हैं, कहीं बैठे हैं, बस लोग आपसे नात, तो माशाल्लाह आप मतलब दिन रात अगर देखा जाए तो आप अल्लाह ताला का जिक्र हमद बारी ताला होता रहता है। तो मुझे लगता है कि आपकी ज़िंदगी तो ऑलरेडी सही नेकियों से भरी है, सही बरकतें, और रमज़ान में तो फिर आपका काम मज़ीद अच्छा हो जाता है, मज़ीद आप बरकतें हैं, सवाब तुम्हारे होते हैं। मुझे आपसे इस रमज़ान के हवाले से एक सवाल करना चाहूँगी, और वो ये क्वेश्चन है कि ये जनरल क्वेश्चन है, मैंने पहले भी काफ़ी प्रोग्राम में पूछा है, जैसे कि रमज़ान में होता है कि कुछ लोग दस्तरखान लगाते हैं, सहरी का भी, इफ्तारी का भी, कुछ लोग महीनों के हिसाब से वो मंथली राशन दे देते हैं। तो मेरा एक क्वेश्चन होता है कि आप जो दस्तरखान लगाते हैं वो तो जो हमारे मुसाफिरीन भाई होते हैं उनसे वो इफ्तारी वो कर सकते हैं, या फिर हमारा जो मजदूर तबका है वो जो बेचारा जिनके पास नहीं स्टाफ होती, जिनको एक पूरे दिन में कुछ चीज मजदूरी मिलती है, वही वो दस्तरखान से वो कर सकता है। बहुत सारे जो हमारे वाइट कलर जो लोग हैं, सफेद पोस्ट जिनको हम कहते हैं, वो नहीं वहाँ बैठ सकते, क्या हमारा कोई इलाज देगा, हमें कोई जानने वाला देती है कि हम यहाँ बैठ के सारी नहीं कर रहे हैं। तो आपके ख्याल में ये राशन घरों में देना बेहतरीन अमल है, या ये फुटपाथ पे ग्रीन बेल्ट पे उनको इफ्तार या सहरी करवाना ये एक अच्छा अमल है? अच्छा, मैं इसकी एग्जांपल जो है ना वो अपने से ही शुरू करता हूँ कि मैं कोशिश करता हूँ कि वैसे ही है तो ये राज की बात, अगर वो लोग ना सुन रहे, अल्लाह करे वो लोग ना सुन रहे हो। आप अगर बताएंगे थोड़ा सा लोग को मोटिवेशन जी, असल में ये बात ये है कि मैं अपनी फैमिली के ऊपर ना पूरा फोकस रखता हूँ कि मतलब कौन कौन जो है ना उस कैटेगरी में आता है, मुतवस्सित है, और कोशिश करता हूँ कि सबसे पहले जो है ना उनको ऐसा मौका ही ना मिले कि वो किसी से बात ही कर सके इस हवाले से। तो ये सबसे पहला जो है ना वो मेरा रमज़ान आने से पहले जो है ना मेरा ये फोकस होता है ताकि वो लोग जो है ना इससे मुस्तस्ना हो जाएं। दूसरी बात ये है कि गाड़ी में मूव करते हैं, ट्रैवल करते हैं, और मैं खुद इस नज़र से ट्रैवल करता हूँ, मतलब मेरा ये है कि मैं खुद उस नज़र से ट्रैवल करता हूँ कि मैं देखता हूँ कि कौन किस मतलब की ज़रूरत है, उसकी नज़र से, उसके चलने फिरने से, उसके ओढ़ने बिछोने से मुझे पता चलता है कि ये बंदा जो है ना इसको वाकई ये हकदार है। उसको साइड पे जाके उसको मतलब जो भी उसकी तमन्ना होती है उसके मुताबिक उसको मैं पूरा करता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन ये वैसे ये राज की बात है, लेकिन दस्तरखान से मैं समझता हूँ ये वाली चीज़ बेहतर है, उसमें तो बहुत सी चीज़ें यहाँ होती हैं। मतलब थोड़ी सी अमाउंट आप उनको दे दें ताकि वो कुछ ना कुछ राशन अपने घर अपने बच्चों के लिए ले जाए और अपने घर की चार दीवारी में ही अफ्तार और सहरी कर सके। देखिए अल्लाह ताला ने आपका रिस्क जो है ना वो दिया हुआ है, आपको नहीं पता किस सिलसिले किस वसीले से आप तक पहुंच रहा है। आम लोगों को फैमिली को तो नहीं पता, लेकिन जो आपको मिल रहा है अल्लाह ताला की तरफ से आप उसका हिस्सा भी उसी तरीके से दें जिस तरीके से आपको आया है। तो वासफ अली वासफ लाहौर के बहुत मशहूर मारूफ बुजुर्ग हैं, वो फरमाते हैं कि देना शुरू करो आना शुरू हो जाएगा। तो ये उनकी कोटेशन है, बड़ी अच्छी लगती है। माशाल्लाह सर, एक और चीज़ ये ऐड ऑन की है कि जैसे बार बार भाईजान कह भी रहे थे कि मतलब उनको पता ना चल जाए क्योंकि सामने, मगर नेकी खुली हो या छुप के हो, मेरे ख्याल में दोनों का सवाब एक ही बराबर है। मगर यह है कि नेकी करनी चाहिए, इसमें ये नहीं सोचना चाहिए कोई क्या सोचे, मैं आप अपना करते रहे, बाकी अल्लाह बड़ा रहमान है, ठीक है ना, वो जो है ना अजर देता है, कबूल करने वाला अल्लाह की ज़ात है। और एक चीज़ और भी है, मैं अच्छा मोस्टली लोग ये कहते हैं कि आप सोशल मीडिया पे तस्वीरें लगा रहे हैं, आप ये बुरी चीज़ है। मैं समझती हूँ कि अगर आप उन लोगों की पिक्चर्स ना लगाएं ना जिनको आप दे रहे हैं, लेकिन आप पिक्चर्स लगाएं ताकि लोग को थोड़ी बहुत मोटिवेशन मिले कि अगर शान खान कर रहा है तो मैं भी कर सकता हूँ। ठीक है, हम एक दूसरे को देख कर ही मोटिवेशन मिलेगी। और जैसे अब मैं कहूँ कि जी जीशान साहब कर रहे हैं तो मैं भी कर सकती हूँ, दिलदार बोलेगा जी हाँ अगर ये कर सकता तो मैं भी कर सकता हूँ। तो एक होता है कि आपके अंदर भी जज्बा उभरता है, क्या सब कर रहे हैं यार रमज़ान में, हमें करना चाहिए। सोशल मीडिया पिक्चर्स लगाना मैं नहीं समझती कि बुरी चीज़ है। हाँ, उन लोगों जिनको आप दे रहे हैं
ان کی پکچرز آپ نہ لگائیں کیونکہ ان کی عزت نفس کو آپ مجروح مت کریں. باقی آپ نے جو کرنا ہے سوري تو کټ یو ځوان چې لږ پښتو ته به هم راواړو بالکل. ولې چې پښتون په چینل کې موږ جی ناست بالکل یو د بالکل. بایجان سره موږ لږ اردو کې هم خبرې کوو چې موږ ته چې د دنیا ته دا اندازه لګي چې پښتنو کې څومره ټیلنټ دی. وی کین فریکوینټلی یو نو موو ټو any other language ماشاءالله and very fluently ماشاءالله proud of you. پریشه ډیره زبردست اردو ده تاسو. Thank you so much. خدا دا چې اوس په پښتو چینل باندې زموږ خوږه پښتانه چې کوم غادي کنه مشران کشران مونږ ته ناست دي هغه ته هم چې پته لګي چې بھائی مونږه د پښتو په چینل کې هر فیلډ کستا او د هر ژبې کستا مونږ چانس ورکو. بالکل ورکو. اور زم سے آج اگر ہمیں شرف مل ہی گیا ہے تو ہم سر سے ایک اچھی سی نعت بھی سن لیتے ہیں. تو جی سر آپ کی طرف آتے ہیں ہم. جب میں بچھڑا تیرے مصطفیٰ سے ہو گیا کیسے
मंजर आ गया हूँ मदीने से, लेकिन दिल मदीने में ही रह गया है। और जब भी नासर मुझे मौत आए, मेरी तुरबत पे कतबा लगाना, ये है सनाखा, ये खैरुल वरा का पंजतन का ये अदना गदा है। मुझको निस्बत है आले नबी से, हाथ में दामने मुस्तफा है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, जज़ाकल्लाह। बहुत उम्दा, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। माशाल्लाह। बहुत ही प्यारी आवाज़ है और बहुत ही पुरसहर आवाज़ है आपकी भी। अल्लाह आपको और इसकी तौफीक दे और आप मज़ीद जो है हमें, मैं चाहूँगी कि हमें हमारी ट्रांसमिशन में दोबारा भी आप हमें ज्वाइन करें ताकि मज़ीद आप जो है आएँ यहाँ पे और अपनी खूबसूरत आवाज़ से मज़ीद शहर बिखेरें। दिलदार, आपकी ताकि पकौड़े आई थिंक तो रेडी दी, बिल्कुल रेडी। गार्निशिंग मोकड़े दाव गोरे जी, ओ जबरदस्त जबरदस्त। फ्राई मोकड़े, वाओ ग्रेट ग्रेट ग्रेट। खुदा सेम सोरा शो जबरिशे हाँ सेम सोरा अफ्तारी ता पाते टाइम अफ्तारी तो बिल्कुल शॉर्ट टाइम दा ख़त्म दा टाइम को बस पूरा इंशाल्लाह अफ्तारी के टाइम रवान दा और ज़बरदस्त होने पकौड़े रोड़ी के चिकन मेरी पकौड़ा चिकन दी मुझे तरह दिलदार पखे करे तरह मरस्ता करे और शमा कुकिंग एंड बनास्पति जो बोले दिल की बोलियाँ। बट एनी हाउ थैंक यू सो मच शान सासु तमूरा बखैर रमज़ान खसूसी ट्रांसमिशन की शिरकत का होने पारा। थैंक यू सो मच सर आपका भी यहाँ आने के लिए और इतनी प्यारी आवाज़ में हमारी नाज़रीन को नाच सुनाने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक्स टू दिलदार सर कि इतनी जल्दी हमारे लिए अफ्तारी बनाते हैं और दूर मज़ेदार अफ्तारी तो जोड़ी क्विक की जोड़ी और डेरा टेस्टी। शान कुछ कहना चाह रहे हैं आप? बिल्कुल जी, बस सी ऑफ करना चाहेंगे और खुदा फसीबा वही जिस पल एकाना इजाज़त खलू पगो कतुन को ना और आगा चिकुमा खबर है जी बस अल्लाह दा तौफीक राखी मक्के हम दागा से रमज़ानों और मुंगतुल ता सबर तौफीक राखी मेरा मन जी कानों को तुमको नंचिका मदम मुझे ध्वम एवरेज बखैर रमज़ान की ट्रांसमिशन दे वक्त इख्ताम पजीर बिकॉज अफ्तारी टाइम दा मुझे पूरा टीम बहुत ज़्यादा तैयारी की और मुझे हम इफ्तारी तैयारी को नताज हम इंशाअल्लाह तासो सर वसबाब या मुलाकात की पदरे में रोज़े माने साफ सबा पूरी माता माँ पूरा हम पश्तून टीम था दिलदार सर था शान था जिशान सब तरह को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।